نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. خوږو طالب علمانو د سوره کهف زمون سره نننی درس چې کوم آیاتونه دي 29 تا 31 او د دې آیاتونو موضوع هم دادا چې بیان کرو پورا حق خوا کوئی مانے یا نہ مانے، یعنی تو د حق بیان کوا کسو کی منی او کسو کی نہ منی. نو د دې آیاتونو پیغام هم داده چې د تبلیغ په دوران کې پورا حق بغیر د سکمۍ او بیشې نه چې کم دی نه هغه بیان کړی شي چې پاګه کې سکمۍ بیشي نه کیږي او د خلکو د راضي ساتلو د پاره دی په حق کې ترمیم ونشي. لکه تو چیرې داخله مطلب دار زمانه راضي پاتې شي نو راځي زه په خپل دعوت کې په خپل پیغام کې چې کوم د حق پیغام دی په دې کې بس ترمیم وکم نو خلک به راضي پاتې شي او خبره به زما وجودي زما هم نه کې په دې حق کې بس ترمیم هم نه کې او دا به هم نه کې چې د حق یو حصہ چې کوم دی نه هغه د څه شي یعنی هغه د پټ کړی شي اور نہیں باطل سے کوئی مصالحت کی جائے. چیرا کچھ لو اور کچھ دو کا کام چې بس سب استاو منم سب تو زماو من نه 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 زما خبره په حق باندې دا منلوي پوره منلوي دا خبره ده دا پیغام او د دای کار دا دی چې د خپل حق چې کم دی نه د حق دا پیغام چې دا خلکو ته رسي خو په خلکو باندې منل د کار نه دی چې خلک دی په خلکو باندې ومني د کار دار چې حق ته رسي فليبلغ الشاهد الغائب چې څوک دلته موجود نه دی هغه مطلب دار هغه خلکو ته دا خبره ورسوي خو ستا په ذمہ باندې حق منل نه دی او خلق چې کم دی نه لوگوں کو قریب لانے کے لیے دعوت حق کے وقار کو ہرگز مجروح نہ کیا جائے. که تو دعوت ته خلک راوړې چې مطلب دا نو د حق ته دعوت مجروح کیږي نه پدې به تو صداق زخم چې کم دی نه لګي. خدا دلته الله رب العزت چې کم دی نه پدې آیاتونو کې دا پیغام مونږ ته راکړي چې وقلت ورته وای پیغمبره الحق حق چې د ربک استاسو طرف ته نه دی. اوس مطلب داره الله رب العزت تاسو ته اختیار درکړی دی. ومن شاء فليؤمن بس چا خو غره چې څوک منی جو هغه دی ایمان راوړي ومن شاء فليكفر او څوک چې مطلب دی غواړي جو هغه دی د دې خبرې نه انکار وکي. تاسو ته مکمل اختیار درکړی شه دی چې حق د الله د طرف نه نه تاسو خو غره کې ایمان راوړي او تاسو خو غره مطلب داره ک تاسو د خبرې نه انکار کوئ. خدا خبره یاد ساتئ چې کم سړي د دې حق نه انکار وکړي ټیک ته چې دنیا کې هو مطلب دې ته اختیار ورکړی شي دی خو آخرت کې ردی سړي د پاره چې کم دی نه بیا الله رب العزت څه فرمایي چې انا اعتدنا للظالمین نارا چې موږ د ظالمانو د پاره چې کم دی نه څه تیار کړی دی یعنی اور تیار کړی دی هغه د جهنم اور دی. الته کې وبکه بیا دا نه چې رستا خو غلطی مانی او کستا خو غلطی نه مانی الته کې مطلب دار باقاعده د دې ته پوره سزا درکړی کیږي و دی منو داغی انعام به هم درکړی کیږي. خو کو چرته بالفرض کې انکار دی وکړو د حق دی و نه منلو د حق دا پیغام تا و نه منلو نو ان اعتدنا للظالمین نارا الله وي موږ د دې ظالمانو د پاره اور د جهنم تیار کړی دی چې احاط بهم چې راګیر بکې دوی لره سرادقها هغه پردې د جهنم یا سرادق چې کوم دی په معنا د دیوالونو
چې غیر چاپیره به دنه چې کم دی نه دیوالونه وي او دا دی هم د دې د پاره چې د جهنمی په دې عذاب کې او په دې سزا کې نور شدت پیدا شي چې د دې د اور را غیر کړي وي او دا اور دا نور په شدت په دې کې سختواله په د باندې راشي او د تکلیف ورسیږي. و ان یستغیثوا الله فرمایي چې دوی پریادو کې د اوبو نو یغاثوا بماء کالمهل الله رب العزت فرمایي چې د دوی په امداد کې د لشي پاغه اوبو سره پشان د خیره د تیلو یا د تلچټ چې ورته ویل شي هغه تانبه چې ویل کړی شو دا هغه اوبه به دوی ته پیش کړی کیږي چې کوم مطلب دا دی سړی دا تیل چې کم دی اوسیږي او هغه په اخره کې چې کوم خیره پاتې شي دغه خیره چې کم دی هغه به دوی ته د اوبو په ځای باندې الله تعالی ورکړي. الله یې موږ ساتي الله تعالی دې زموږ د دې دغه نه چې کم دی موږ ته امان راکړي. او دا به دې نه کلمهل سجل بګی دا کلمهل دا تلچټ چې کم دی نه دا د تیلو د اخره چې دی دا بسې یشویل وجوه الله وی د دوی د مخونه چې دی دا به ورانه د دوی د مخونه به وران کی په دې سره به د دوی د مخونه وران کړي شي. بئس الشراب الله وی دا ډېر بد سکل دا کم خوراک او دا کم سکل دا وب چې دوی ته ورکړی کیږي بئس الشراب الله وی دا ډېر بد دی. وساءت مرتفقا او دا بد زیاده د آرام دا کم زی چې دوی استوګ نه کوي دا کم استوګ نه زی چې دوی ته الله وی دا ډېر بد زیاده د جهنم. الله دې زموږ امان وکړي الله تعالی دې موږ د جهنم نه وساتي. الله دې موږ ته حق را نصیب کړي چې موږ د دې سزا نه شو یعنی د دې نه بچو. اوس د دې په نسبت هغه خلک چې هغوی حق ومنلو د حق نه مراد زما درته چې کوم دی اسلام دی قرآن دی د الله دین دی دوی د حق ومنلو نو الله رب العزت د هغې خلکو انعام او هغه هم ذکر کوي چې دغه خلکو ته چې کوم انعام میلاویږي نو د هغې په باره کې الله تعالی فرمایي ان الذین آمنوا بشکا کسان چې هغوی ایمان راوړو وعملوا الصالحات او نیک عمل وکړو انا لا نضیع اجر من احسن عملا وی بشک الله رب العزت فرمایي چې موږ نه ضایع کوو اجر د هغې چې هغه کم ښه کار د کړی د هغه هېڅ چرې موږ د نه ضایع کوو د دوی د اجر به نه ضایع کېږي د دوی دا نیک عمل الله وی دا موږ نه ضایع کوو او دې ته څه الله تعالی ورته فرمایي چې کوم خلکو د حق ومنلو او په دې حق باندې ایمان راوړلو او عمل صالح وکړلو اولئک لهم جنات عدن الله وی د دوی دپاره به باغونه وي جنتونه وي عدن همیشه همیشه به وي تجري من تحتهم الانهار چې بهیږي به د دې د لاندې نهرونه یعنی ولې به وي د دې د لاندې یعنی دا د نهری کم نظام چې دی الله رب العزت په دام دوی ته ورکړی یحلون فیها او اچولې بشي فیها په دې جنت کې د جنتیانو ته من اساور بنگړي من ذهب د سرو زرو بنگړي به وتا اچولې شي لکه بخانی بادشاهان چې کم مطلب دار هغه به وو نو هغه به دا بنگړي چې کم دی یعنی دا اچول لکه فرعون چې دی موسی علیه السلام ته چې دا څنګه بادشاہ دی ته خو بنگړي هم نه دی اچولې نه الله وی موږ ته دا بنگړي اچو دا د سرو زرو بنگړي به اچولې کېږي خو دا په جنت کې موږ ته اچولې کېږي الله تعالی به موږ له راکوي نه الله یحلون فیها من اساور من ذهب دوی ته به اچولی شي په دې کې په دې جنت کې یعنې بنګړي د سرو زرو ویلبسون ثیابا او دوی ته به اغوستولی شي جامې خضورا یعنې شنې نو یوازې دا نه چې دا به شنې نور رنګونه به ورته هم الله تعالی ورکوي خو دلته کې مطلب دی د شین رنګ ذکر پکې دی چې الله به ورته کې شنې جامې اچوي من سندسین د نري ریخمو و استبرقین او د پیړو ریخمو نو د دې نه دا مراد کېدلی شي چې د جنتي دا کمی جامې چې وي لکه مثال طور کې زموږ دا کفړې دي نو په دې کې دا غاړه چې کومه دا کالر چې دا پیړ وي دا لستوڼي چې کمی په دې کې یعنې پیړوالی نو کېدی شي چې د دا نورې کپړې چې کوم دی د نري ریخم وي او دا لستوڼي او دا کالر چې کوم د ده وي نو مطلب دی دا د پیړو ریخمونه نه جوړي یا که دی غواړي چې یاره زما دا ټولې کپړې نري ریخمونه شي او که دی غواړي چې زما دا کپړې چې کوم دی دا د پیړو ریخمونه نه شي نو دا دواړه به ورته الله تعالی ورکوي نو دوی ته به دغه کپړې اچولی کېږي متکئین چې دوی به ډډې لګولي فیها په جنت کې علی الارائک په تختونو باندې دوی په مزین تختونو په ښایسته ښایسته تکیاګانو باندې مطلب دی په تختونو باندې به ناستي یو بل ته به مخامخ وي نه الله فرمایي بس ثواب دا ډېره ښه بدله ده الله دې موږ ته رانصیب کړي وحسنت مرتفقا
او دا څومره ښایسته ځای دی د آرام دپاره هلته کې د هغوی د وساعت مرتفقه الله وایي د بد ځای دی د جهنمیانو د استوګې دا ځای او دلته وایي وحسنت مرتفقه ډېر ښایسته ځای دی د آرام په لحاظ سره الله دې موږ ټولو ته دا را نصیب کړي. نو خوږو طالب علمانو د دې نه دا خبره موږ ته معلومه شوله چې بیان کوه پوره د حق خوا که څوک یې مني او که څوک یې نه مني خو تو د حق خبره چې کوم دی نه بیانوه حق دې ومنلو نو دا انعامات په دته الله رب العزت درکوي که د حق نه دې انکار وکړلو نو دغه سزا به راته الله رب العزت لازما چې کوم دی نه درکوي. نو خوږو طالب علمانو تاسو ته عرض دا دی چې د دې آیاتونو دا ترجمه هم یاده کوي او په دې کې خاص کر د دې چې دا کوم عنوان دی چې بیان کرو پورا حق خوا کوئی مانے یا نه مانے چې په دې باندې تاسو ځان سوال جوړ کړئ او د دې نه د 15 شپږ خبرې تاسو راوکاږئ چې د دې آیاتونو چې کوم پیغام دی چې د تبلیغ په دوران کې تبلیغ کے دوران پورا حق بغیر کسی کمی یا پیشی کی بیان کر دیا جائے لوگوں کو راضی رکھنے کے لیے نہ حق میں ترمیم کیا جائے نہ اس کی کسی حصے کو چھپایا جائے اور نہ ہی باطل سے کوئی مصالحت کی جائے. یعنی دا خبره و پکې تاسو په دې باندې ځان سوال جوړ کړئ او هغه به آیات کې الله دې عمل کول توفیق راکړي. اقول قولي استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين